د دې غریبانو په دوا د دې غریبانو ازار را پسې شو دغه چړلې به ما ته غونډو دا غریبانو ته دومره په سر مخې جوړه ده چې د خپل صدر نخپې بغار کې ګوره مثاله بچې د غریبانو به ډېر خیال ساتي ولې چې دا په ما ډېر ګران دي څه پوه شو منم لالا چې دا چړلې به مونږ غونډو خو نه بس که د لوږې مري که نه خو چمبړې نه خوري ګوره بچې کله کله کارغان پکې مرداره خوري او که نه
خوشاله بلزانو سی بیستر می مینادا اول نه هم لادی اشوا بیستر می مینادا اول نه هم لادی اشوا تمرا مینا رای کلا دنیا می طولای اشوا تمرا مینا رای کلا دنیا می طولای اشوا منچ می لیلا رات دخبل سارا تیرا اشوا منچ می لیلا رات دخبل سارا تیرا اشوا خدایا دې چې لونم خلاص کړی لوخي خو څه تور دي خو هغه سپېږمې هم تورې شولې خو زه خیر دی انځري خو راته ویلي دي چې دوه میاشتې پس به دله ښه ښکورې د ګیس واله کور ونیسم زما څه غم یې ترورې ابېګا چې م کوم پېتي را کړی وی کې دومره مالګه تاسو زیاته کړې وه هغه مونږه توی کړو سبا ګل لورې خدای دا چرلو دا پخلی نه ساته لوخی خو غلوخی خو هغه مخونم پکې تور شو خورا جبران یار سمره شاملا چې ستا د سترګو په نظر راځي کنه دا ټول موږ له لاره کړی دي خو ستاسو د یار دوست په دعا دلته چې د هر کله خوښوي نو راتلی شي موږ تابعدار ویې چې موږ خو د یارانو یاران یو کنه ملک صاحب په شانتې نه ګوره ګورو ارسال خان تاسو له الله پاک هر څه درکړي دي خو موږ له هر څه را کړي دي خو زموږ په ځمکه کې او ستاسو په ځمکه کې ډېر فرق دی ستاسو د ځمکه خو داسې ده لکه د جنت یوه ټوکره ولې نه یار دا موږ زړه خو دریاب دی دریاب هر کله راتلی شي خو بیا دا یوازې زمانه یار دا خو ستاسو هم دی که څنګه سلطان یا ولې نه لالا ستا خبره بالکل صحیح ده خو مشر لالا ونه پرېږدي یار مشر لالا ونه پرېږدي مشر دا خو زه وایم که نه چې دې مشر لالا په ټول مال ملي ججوره غورځولې ده یار دا موږ ورته ښکارو سه زما په خیال دا لږ پتي دی موږ ورته څنګه پتیان ښکارو ګوره ویسال خان مشر مشر دی کار سره خو بیا هم ستا مشر رور دی دا خوخه ده یارانو گینی والا چه پا دیو نیم تیم که خوزیم چه راخ کم پی راخ کم از ای چیزو سترگی میڑن دی شادا پی ساوینم خبوی د دینا چی ناوینم پیم پیم شانو تا ته څنګه پته ولګی دا چې زما زما زړه ګواهی ورکوي چې دا شانو لاسو شانو که زه غریب نه وې نو د دنیا ټولې خوشحالۍ به ما ستا په خپو کې اچولې وې خو افسوس چې د دې غریبۍ په وجه زما خپلې سترګې شمکورې دي او په دې ځوانه ځوانۍ کې په ورکشاپونو کې پاڼې او خشاک راغونډوم اشک دینا منم چې ته غریبې خود از زړه نه ډیر امیره ما چې پتا کې کم خلص سولی دو هغه تر نن پورې ما په چا کې نه دیلی دلې او پاتې شو ستاره سترګو خبره نو ستاره سترګو علاج په ځپا یو لوی ډاکټر باندې کوم او بیا به ته همیشه همیشه د پاره ټیک شي خنو شانو دا دومره ډیر روپۍ به رقم زنه راځي او چې ته په زما علاج کې دومره سال لا را کړی دي چې زمو ستاره عمره پوری کیږي او بیا زرا سیټ اشمت کې ونیاز دینه لوریم خو هغه ډیر خطرناک سړی دی ګورو شانو تا ته ما نه دی ویلی ما ته خطر خبرې مکو بیا په ما باندې ته راځي ښه زما د خپلې سې دومره جیدات دی چې ابا زل خپل جانان پنوم کم او بیا وته شمکور اشک دین نه خان اشک دین یاد دیږي زه خو با اشک دین خان شم بل ما جوړ شي کنه هغه له بنوم نجم دین خان دم ها ای بے شرما چلے آتا ہوں
یا شاد کمرا نریشا یا پپ نس کمرا لما دس ٹینشن دے رات رے ما ورس دا زمون کور د میل منو نہ خالی کیگی یا ورشتزی او بل رازی یا وزی او بل رازی شپ گورشتی بده یا ورس کی زمان کرا علی بابا ورس خلق راغل نو ما بلار پس جار گم را لا نو سڑے پدوانو خپو گوڑو نو یا ورشتر اغل و ناغالک می لخوخ شو هغه بکیلا گرو غنی خپی گوڑی و نی ستر گلان دیوی یا ورشتہ زمنگا خوخ شو چې زما مور پلا لاړو دو دا سړی چالور خز مړی وی ا دا سړور خز نه پینجی شوړ پات شوی ونو ما خپل پلا ته وی ګورې چې د پلا ملای سکول کې می ماشتر کای کو ها پته دومره ظلم نه کیږي په دې ټوله دنیا کې زما پشان خپل شاهزاده شته او بل خبره وره په ما پسې په فیسبوک باندې د بارمن نه جنکی پټوان را لیږي خو زما تخ وخی خریړې یا پد نسخه مرا زکه خدا تا وېما چې خپل مور او پلار زمن کر زما د رشتې د پار را ولېګا چې زما د دې ځلنه د پاند د روټ په شان دا جمپونه ختم شي یا پد نسخه مرا دا مې ارمان دی چې پسرا ډولې کې ستاسو هغه ډیران کور ته واده شم خبردار ولی پت نسخه مرا ڈاکوانو حمله وکړه ڈاکوانو حمله و نه کړه زمونږ کور ته ډیران مو یا پت نسخه مرا زما غ ډیسکو پلار نه دی دا غ یو سو شرطو نه دی شرطو نه دی وایا زما پلار خود و شرطو نه دی وای چې یو خېستا جنې دی را وعده کړه بل او دویم شرط دا دی وای چې خو خېستا د بنگلې په شان کور وي خو چې کیچن وساره ما یو سوچ وکړو که ستا خوښه وي څه سوچ دې وکړو سوچ مې دا وکړو چې ستا دا پلار نه دی دی دا ټک د پل نه کته ور لړکم او د سیند سره یې لوکم ته راته یوازې پاتې شي بغیر د شرطونو سگه پت نسخانه خو ختم زمن کار وکو دی خو جی دی پارون غرزولې وې نن به دوایا مورز سره سره غم مکو سبب این چنله تختې خدای خبر ته سبا کول چې ته تیرا ټول کور خوشې پرې خو دې ته چرته تیرې بابا ستلیم شملې کول کار بیګاډی نتی سسیلے وندا صدر اپی کر پی ودی بابا وس سوچ کی تلی زور خور چې کله پیغله شي نو د مور پلا په سر باندې بوت جوړ شي اچھا رشتہ ویل دی چې په کم کور کې میوادات بوټي ولاړوي کته چالاس ورته رسی یو کنه خدا کانی گزار پکای بابا زوس پتا باندې بوت جوړ شوم سبا ګلوري دا تاسو خبرې کې ته نو ما د پلار مينم در کړی دا او د مور مينم در کړی دا ته دومره په لندو را وګرځې دي ما خدا مطلب وو چې زوس تا واده وکم او سبا ګلوري لور خور خو د پرتی کور امانت وي ته دې خو اصلي کور ته خاون کور ما یو پیسہ کړی دا پیسہ دا چې زو په انځری په څیر ورزما حضور ته ما چې زما لور ستلور ده خو بابا نه بچې ما ته د ناصر نه بل خالق نه کړی